चरततहं दजळा पचल पोहेगी चरततहं दजळा पचल पोहेगी कब सिर्फ दखंदा पचल पोहेगी यो दो जृणु दुविष्टो हुनर दिसदा दे यो दो जृणु दुविष्टो हुनर दिसदा दे कई ब्याहुं ददवा पचल पोहेगी कई ब्याहम ददवा पचल पोहेगी जपागानु दि जहान रात जहन्नम को जपागानु दि जहान रात जहन्नम को तब अकला दवपा पचल पोहेगी तब अकला दवपा पचल पोहेगी जान पजूर खपकवी चनाज मियूसी ए दर गया द अशना पचल पोहेगी السلام علیکم ټول خویندرونو ته سلامونه نو مه درم تاسو ټول به روغ جوړ او د ژوند په موضوع کې لکه څنګه چې تاسو ته پته ده چې نن سبا زمونږ په پاکستان باندې یو غټ عذاب راغلی دی د سیلابونو په صورت کې دا د څه د لاسه راغلی دی دې کې ګناه د چا ده دې کې ګناه زمونږ د سیاستدانانو ده چې مونږ هغوی پسې خبرې کوو که نه زمونږ د دیندارو ته پو ده چې مونږ هغوی هم خپلو حالاتو ته نه دي پرېښي هغوی پسې هم مونږ خبرې کوو دا ګناه د چا کېدای شي چې د نن تاریخ پورې به خیمه په شپږ زره میلاوي ده هغه نن په لس زره میلاویږي ولې په لس زره میلاویږي هغه به تاسو ته پته وي ځکه سیلابونه دي که نه ضرورت دی که نه د غریب انسان ضرورت دی ځکه ورسېدل دغه ځای ته مونږ په خپله باندې دا عذابونه مونږ په خپله په ځان باندې راولو چې مونږ ته موقع میلاویږي نو مونږ د هغې نه د موقع د اوچتېدو پیدا کیږو چې بس د نه مونږ به موقع څنګه د موقع نه مونږ څنګه پیدا ولو موقع نه د پیدل دا د موقع نه پیدا اخیستل نه دي دا د ځان سره ظلم کول دي خپل قوم سره ظلم کول دي دا نن سبا کم حالات روان دي او مونږ په دې کې هم انښتي یو پی ټی آی زنده آباد پی ټی آی مرد آباد جی یو آی زنده آباد جی یو آی مرد آباد این پی زنده آباد این پی مرد آباد لر او بر یو پښتون پلانه ډنګرې آیا مونږ کله دا سوچ کړی دی چې زمونږ په دې قوم باندې کم عذاب روان دی دا سوچ زمونږ سره نشته دی زمونږ چې کوم لیډران دي که هغه د هرې پارټۍ سره تعلق ساتي کیدای شي بعضې داسې ملګري دي چې هغه زما په دې ویډیو باندې خفه هم شي که هغه د پی ټی آی والا دي که هغه د جی وای والا دي که هغه د این پی والا دي د هغو ټولو نه مونږ دا خواست کوو چې د الله دپاره د خدای دپاره او د خپل قوم دپاره بس کوي دا زنده آباد مرد آباد پرېږدئ عمران خان دی یا جی وای لیډر دی هغه خو زمونږ نه عذاب نشي وړلی زمونږ نه عذاب نشي چپولی عذاب چې مونږ باندې راځي دا په مونږ باندې د بره نه راځي او نن سبا زمونږ ټول خلک په پلاني ځای کې جلسه ده په یو منډه کې په ډنګري ځای کې جلسه ده نن سبا چې زمونږ په دې قوم کې دا کوم اختلافات پیدا شوي دا کوم بغض پیدا شوی دا کومې کینې پیدا شوي دي د دې خو به نور هم ډېر زیات وجوهات دي کېدای شي چې د بل ځای نه هم وي خو زما د ذهن مطابق او زه ویم چې ډېر زیات به چې کوم دي دا به د زنده آباد مرد آباد ته لازم پیدا شوی زنده آباد مرد آباد زمونږ ملک غرق وو زمونږ قوم یې غرق وو کوم ځای ته ورساو زمونږ ملک عذابونه په مونږ باندې اخته دي مهنګایي په مونږ باندې روان ده د عذاب کوم شکل مونږ یې کوم شکل مونږ بیان کړو چې پلانه قسم عذاب په مونږ باندې دی هر قسمه عذاب په مونږ باندې را اخته شوی دی دا زمونږ د خپل ملولو د لاسه اړ دي زنده آباد مرد آباد د لاسه زنده آباد مرد آباد د هېچ هم په کار نه راځي جلسو له تلل هېڅ هم پیدا نه درکوي که د جلسو له تلل د زنده آباد مرد آباد د لاسه د پاکستان برابرېدی نو دا څومره وخت دا زنده آباد مرد آباد زمونږ په دې پاکستان کې او زمونږ په دې ملک کې شروع دي په کار دا ده چې د اوسه پورې برابر شوی دی خو د خدای خاطر وکړئ زما دا ویډیو شیر کوي دومره شیر کوي چې د پی ټی آی کارکون ته هم ورسي د جی وای کارکون ته هم ورسي د این پی کارکون ته هم ورسي
Asta, dar zindabadă murdabadă zevanie, mala împăcardie, o tatăl am păcardie. Și zic rucu, ce zi zindabadă murdabadă zevanie, au de carcuniet pe zevanie, mângă la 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 de zicăr, tăblibu cu. Au dat la ta la zicărul cu pe castrat săra, de zindabadă murdabadă să mângă aha bacea fădă, ce să mângă de mângă la pahrune o zabune de lui. Zămângă de mânc ce căm alea au cam de apuită cu tânul sa năștă. Că azab de pe mungă bani azab de, că azab de pe ma bani azab de, pe ta bani azab de, pe gărib sări bani azab de. Azab ce căm razi pe apuită de pară cu mahala de arță să uliat o tăștă ma tăr să uliat năștă de, ce nu-n zădăt ta gărzăm, pe ubochi gărzăm, pe ubochi hlăpegăm, zăma arță veulăl, stai arță veulăl, apoi peste pe speech-ul ki bayanul ki emotional bayanul ki o daga pe be zemin khate mo tam pe zemin khate yo plane zinda ba do plane de qom khidmat ka yo da ka yo ga kai de qom khidmat pe khpal bani o ka kana to zan jul ka pe da qom khidmat de kana to zurat chu zinda ba do murda ba ta de ne tari ulama ne di veri jama channel subscribe kai ya ma subscribe ka wai o de khode khatir wo kai ma subscribe ka wai că dăzi mălgării băbăgii ce apoi de băbădii banii dărdă mărăzi zică ce carcunan de ea de PTI, ea de GIU, ea de băli, ea de băli, ea de PVP apoi de băbădii banii dărdă mărăzi apoi de mă unsubscribe că ce măsălă niște ho, ho de hatiru căi, băs căi de zindabadă murdabad nu-l vredei de zindabadă murdabad ne-i țin nejuregi o da mesă ce să dumne șer căi ce de Pakistan eu eu vârta o răzi eu eu insan ta o răzi cu certa, avut pe mai că avea pe dinurul că zâna să rahmdilirea și zicărul că asta vă parul că ce mungă am de azab de băciu, au zi mungă noru gribana nu ne ce când de tați vă da milioane pe de social media bani vore, că să-mi pe Allah ce vei vore, de stări zile de lăcăi, de ce ane cărta fiestei, de ce ane guagani bizia fiestei, de ce ane gare fiestei, au da vășanul tău olari, Iisus ta amne și vele, da vășanul tău guri de azab ne de, iar da azab s-o tur șeclu ne ridă azab ne desu. Au mângă pe agat zlăt dărd nărazi, agat sire cu guru, sire pe piu comentul cu alas. Uf, vărțe teșe, Allah de rahmuti, băs da zi mângă comentii, comentii piu cu, o băcă khair khairiat de. De khu de khatir o căi, da Allah de răzad bara, de qom khizmat pe khpala o ca, pe zindavat pe murdavat khizmat mă kawa, pe khpala bani khizmat o ca, چې دا قوم دی خکولا به د پاکستان کې پیدا شي چې دا زبون نموسه دي.